الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لكتاب مشكات المصابيح شرح دل رب العزة وتوفيق سر روانوا مسائل دمنزب يندو او بیا د منځ په مسایلو کې د شپې د منځ مسله بیانېده د تهجدو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د مونځ څنګه کو د دې بیان شوی، بیا په دې منځ کې به څه وی څه نه وی، خاص اذکار د دې او خاص دعاګانې د هغې بیان هم شوی و. بیا مؤلف رحمه الله باب راوړی دی چې باب التحریض علی قیام اللیل، د شپې د منځ په باره کې تیزی ورکول د هغې فضیلت. همدغه باب کې موږ لګیا وو او اکثر حدیثونه مو ویلي وو، یو څو حدیثونه پاتې دي، دا به پوره کړو، بیا به دا بل باب شروع کوو انشاءالله. په دې باب کې په الفصل الثالث کې اولنی حدیث دی، عن عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما. عبدالله بن عمرو بن العاص وی چې دیم صحابي دی او پلاریم صحابي دی، قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما ته وي، يا عبد الله، اي عبد الله، لا تكن مثل فلان، ځان د پلاني په شان مه کوه، د هغه په شان چل ونه کړې، د هغه فلاني په شان. هغه پلاني کې څه بیماري وه؟ كان يقوم من الليل فترك قيام الليل، د شپې مونځ به کوو سي پرېښود دی د شپې مونځ. متفق علیه، د حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې ډېر ناشنا حدیث دی. ده ګورو عبدالله د پلاني په شان کار مه کوه کنه، ولې پلاني کې څه بیماري وه؟ تهجد به یې کول او اوس یې پرېښودې دي. دلته یو څو مسلې. اولنۍ مسله، پیغمبر صلی الله علیه وسلم عبدالله بن عمرو ته د نصیحت ولیکئ، یعنی بل صحابی ته دا خبرې ولې نه کوي چې ده ته کوي؟ جواب، عبدالله بن عمر ټوله شپه به یې تهجد کول، ځوان سړی و، طاقت پکې و، ایمانی جذبه ډېره وه، نو ټوله شپه به یې تهجد کول. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې ګوره ته ټوله شپه تهجد کوې، یو ورځ به ستړی شي، بس پرې به دي بالکل، لکه د پلاني په شان. پلاني وته یاد کو کنه، وی هغه پلاني به ټوله شپه تهجد کول وسي بالکل نه کوي. او دا حدیثونه به راشي روان دي په دې بل باب کې چې کوم سړی سختي ډېره کوي نو دی پاتې راځي، لکه ټوله شپه تهجد خو به ته څه وخته پورې وکړي کنه، بیا به کمزوری شي، بدن به دي کمزوری شي، بل ته باندې نور حقوق تی دخل کو. ځکه حدیث کې راځي چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېده چې دی ټوله شپه تهجد کوي، روزانه به روجه نیوه، داسې ځوانانو دا وی، عبدالله بن عمر به روزانه روجه نیوه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی، عبدالله وی په تا باندې ګوره، ستا د ښځې حق دی، ستا د بچو حق دی، ستا د بدن په تا باندې حق دی، نو ته داسې کار کوه چې په میاشت کې دا درې ورځې روجه نیسه. هغه یا رسول الله طاقت ته دین هم زیات دی، درې میاشتې درې ورځې روجې په میاشت کې دا هغوی ته لږې ښکاري، او موږ کې چې څوک دا نیسي نو هغه اوچت سړی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته که ته بیا هم وایې چې نه ډېرې نیسم، نو بیا د پیر او د جمعرات ته روجې نیسه، هفته کې دوه روجې نیسه. ویا رسول الله د دین هم زیات طاقت دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی که ته بیا ډیر زور لګې نو یو ورځ روجه یو ورځ بوزه کوه، یو ورځ روجه یو ورځ بوزه، دین اخوا بل نشتی. دا به سلم سلم مخکې تیره شوي. نو عبدالله بن عمر بیا ټول عمر دغه طریقه وه، یو ورځ به روجه یو ورځ به بوزه وه. او په آخري عمر کې چې بوډا شو نو دی ویلو وی ارمان چې د پیغمبر په هغه نصیحت مې عمل کړی، کمزوری شو. نو بیا به داسې چل کوو چې
لسورزی به روجی ونی وی لسورزی به بیانه نیوی بی بی لسورزی ونی وی بی بی لسورزی ننیوی ده طریقه ولی بی جوڑا کرده بدن کم زور ایشی کن اخو ده سوچی بزرز زوانی در ایش زور ده یو ده بشن بی زور همیشه وشن خونه همیشه زوانی خونه همیشه طاقت خونه نو دیزی کتم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نصیحتو کوئی ده پلانی پشن کار مکو گره طولش پا ولاده و کمزوره بشی بیا بی بلکل پریدی نو دلت بلا مسئله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده پلانی نموانه غس چی ده پلانه سوک ده تاجوری جی بری خود دیدی کنومی آغسته نه ده آغسته دلت دو فایدی ده چا عیب بینول یو سڑی دیتا نصیحت که و نصیحت پا دوران که ده چا عیب بینه چکر اغب پشنکار مکو کن نو جائز دی خود دوی مفایدو سر داری چی نومی پا پرده که واسا تا نوح کارکول تسی زورت دی مقصد نصیحت کول دی که لکو زیتا تووی ما دکان دیده و تجارت دیده و دوکی پا کیور که او زیتا تووی ما گوره دلتی او کسو اغم دا دوکی ورکولی و اللہ والاگا تجارت پول دڑی وڑی کو مکو دیسی سید کافی دا گنا او جو تو سو نا پلانی او دا پلانی ملکو دا آگا علاقی او دا آگا جزی دیس زورت دی سمری چی مسلمان بانی پردہ چولی شی پردہ بیچو ہاں اللہ باز زین دیسی رازی چی نم بے ذکر کول جائیز دی لیکن او سڑے قاضی مخلق کی سویشی چاپی ظلم کرے ظلم یادی وغیر یادی دیکھ اس خبر نیشت یہ فاسق و فاجر انسان دیتا گواری چرا معاشرتی پا امن کی شیدہ خلقی تباہ کرو او خلقو تووی چو گورا پلانے بدکار دے زانتی لیری ساتے دکھو نصیحت تے کتے نموانے لینو بیالتا کہ نصیحت نے پورا کی حیلم دیکھا نا لکوزی تا تووی ماں چی او کس تے نشیز دے زانتی لری ساتا او زیناکاروم دے ولی یادو باللہ نتبا تا چانے زان لری ساتا پلانے خود پی جنی نا نزیتا تون چاگا پلانے خسڑے ندی خوچی کل نصیحت بغیر دا پلانی دا نوم اغسطو نا پورا کی گی نبی نوم ماخلہ لگا سنگ چیل تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوم وان اغس دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ و سوک با ٹارگٹ کو نو ڈائریک کل بیدی سے اوپا ممبر بانی ما بالو اقوام یفعلون کذا و کذا دا باز خلق ہوئی سقی سے دا جدادا چلونا کے باز خلق باز بناسو نوم بیوانا غز بس اگو تو پتو لگی چی رم مایا دی چاکی چی سبی ماری یو اگر تو پتو لگی چی دی مایا دی نو دایو علیم تسکرہ کولا چی توحید بیانی چا تکوی اوزی کے کیلے کیو علاقہ کی چی توحید دا دے او شرک دے تو بس اغیو تی سادر راو سندو را پاسے زالیم زوی پا ما پورن خط ہے چی ناسی موید شورو پا ما کردی کسانو دو تا پورنے دن خط خدا بیماریانی پتا کشتی لکو زیلی گیم نصیحت کم چی دروغ مو آیا ہو انشاءاللہ من کبا دروغ جن نی خواسی مثال درکو او یو دروغ جن ناسی اگو جی گورد دا چای ویلی جی دروغ بولا نو منگ آگر نی ایدو اوخو آم خبر اوکل خود تاکی دا بیماری شتینو دا زن نی لری کا دا مطلب دی او پا پردکی پاتی شو پا پردکی پاتی شوی نصیحت دا تبو شو دا نصیحت یو خط طریقہ دا اپلانی وی دا شپی تاجود بری خود نوولی دا شپی تاجود بری خود دا حرام دی ندی حرام که سڑی تاجود ونے کی گننگاری نا حتی اوزر دلازی چی پرید اگو بلکو سپین باز دے بیمار دے ستڑے دے کمزور دے بلسا ہو جائے سپری کڑے ہو خو آگا سڑے سیدہ چی گناہ پا کی نشتی خو منگے ملامت کو چی کم سڑی دا ہمیشہ طریقہ جوڑا کری دے چی بغیر اوزر نا سو زریم نشتی ہو دے شپی تاجود نکی نو دے سڑی سر دے دن قدر نشتی دومر لوی فضیلتی او سڑے دا شپی دا منزے واوری او دومر دیر حدیثون واوری او دے بیام دا شپی موز نکی ہو ملامت دے کنا داغین بعد حدیث تا وعن عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ عنہ عثمان ابن ابی العاص
وما دل پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره وريدلي دا كان لداود عليه السلام من الليل ساعة. داود عليه السلام با دشپی پی وخ کرا پاسیدو دا خبره ساتی پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا داود عليه السلام تذکره دیرو زینو کی کرده وجه داره چه داود عليه السلام دیر زیاد عبادت پیدا اللہ کو نزکه دا اغلب مثال پیغمبر صلى الله عليه وسلم دیر ذکر کئی او دا اغلب خبره وی داود عليه السلام با دشپی پی وخ کرا پاسیدو یوقظو فیها اهلهو فالكور ولا بيرا باسول منزلة فالبچي بيرا باسول ودا بيوي يا آل داود ايد داود خاندانا ايد داود بچو ايد داود كور ولو قوموا فصلوا باسي منزنو كي فإن هذه ساعة يستجيب الله عز وجل فيها الدعاء دا اغا وقت يجل بقي دعاني قبله مخي مكسر حديث تيرش شبه باخرني سكي سكي اللہ دا دنیا اسمان تراکوزی ایو حدیث منگ سر تیر شو اگر صحابی تپوسکو یا رسول اللہ ایو الدعاء اسمع کم دعا دی رخی قبلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جوف اللیل الاخر دشپی باخر نہیں برخا کیجی کم دعاوشی دا اللہ دی رخی قبلی وی پاس ایدی تیم کہ اللہ دعا گانی قبلی الا لساحر او عشار یو دا جادوگر دعا پا کی نقب لیگی جویم عشار ٹکس پا ظلم سر ٹکس اغسطن کی دعا پا کی نقب لیگی کافر خود دعا نا گواڑی دا خوازی ہے دا خود جادوگر خوزان تا مسلمان وی کنا خود دا خلوی مجرم دے دا جادو مسلم سر تیرشیوی دا سو سو بینونے پی منکڑی دی دا خود اللہ دشمن دے جادوگر کوڑگر او پالگر او نجومی اٹھول یو شے اللہ دوی منزون و دعاگانی نکبلی عبارتون دوی نکبلی بلچی بزورا مسلمانان انہا ٹکسون آخلی و ظلم و سرکی دی سلی دعاگانی منکبلی یو خواگا عشر دی چی پا مال کی عشری دا یعنی شریعت ویلی چی دوم را عشر بورکے دوم رئیسا مال دا زکاة تے دا دا اللہ حق تے آگا نلتا مراد آگا عشار ندے مراد عشرہ دلتا مراد پا زور دا مسلمانان پا ظلم سر ٹکسون آغستون کے دا دا دعا گانی نقبلی جی دا حدیث امام احمد راولے دے وہ پا سند کے انقطاع دا انقطاع مطلب سندی یو بل سر جوڑ ندے پورا خود دا مسئلی دا نور و حدیثون نسابی تی دی گیا نا دشپی خزر پاسول بچی را پاسول مخی حدیث تیر شو تیر شیوی درس کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دی رحمو کی پاسولی اما سر ثابت شو دشپی دعا گانی خق قبلی گی دا خود دیرو حدیثون نثابت شو او دا خبرم ثابت رہ چی جادو گر حقیدے گڑ وڑی دا دعا بس قبولش دغشان عشار دا مسئلہ بنور حدیثونو کم را گلی دا خود دا حدیث سندن منقطع دے وعن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ ابی حریرہ رضی اللہ عنہ وی ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اوری دلی دا افضل الصلاة بعد المفروض دا فرض منزل بعد غر منز اگر کمی ہو دے وورا صلاة فی جو فی اللیل دا شپی پا آخرنی برخ کی منز کول دا فرض منزل بعد غر دی غر منز دے دا ذکر بعض علماء دا قول لے وی دا فرض نبات غرموز اگر دا شپی تاجود کولی دلیل پی دا حدیث تی امام احمد دا حدیث روڑے نو تا تا مؤلف رحمه اللہ وی دا غرموز دا نچہ دا پاتی نش دا شپی دا اللہ تا ودری دا فرض منزل بات غرموز دے وعنه رضی اللہ عنه دا ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تی دا دیر خوندور روایت تی اکثر ملگری بے اول پی روری وی جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو سڑے راگے پہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسیوی ہے ان فلانا یصلی باللیل یا رسول اللہ پلانے دشپی منز کی پلانے ذکر نکو راوی پٹے وساتو
د شپې موز کوي فاذا اصبح سرقا سحر بیا غلاګانی کوي د شپې موزونه کوي او سحر څه کوي غلاګانی کوي زمونږ غزروي نو د دې عبادت څه پیدا شو عبادت پرېده غلا پې نه پرېږدي څه بې پرېږدي عبادت بې پرېږدي ځکه چې سړي ږیره پرېښودلې انسان دی کمزوری دی ګیرو والم زړی ګیرو والم انسانان دي او د بې ګیري وزیر وایي نو د ګیري څه پیدا ستا دوکه ورکړه لکه ګیري خو دوکه نه ده ورکړې خو د انسان دوکه ورکړې ده ګیره خو پخپله څه کوي بلکې چې ګیره پرېږدي نو الله یې د ډېرو ګناهونو لرې ساتي ځکه چې دی بیا دا وایي چې یاره د ګیرې سره دا مناسب نه دي دغه مناسب نه دي نو ته پرې عمل پرېږدي هغه عبادت پرې پرېږدي عبادت پرې مه پرېږده هغه ګناه پرې پرېږده وایي د دې ګیرې څه پیده چې ته غلا کوې داسې ووایي نه نه داسې ویل غلا مه کوه ګیره خو ډېر ښه کار یې کړی چې پرېښودې ته اوس دا سړی د شپې تهجد کوي چې هغه مونږ کې ډېر نشي کولی او سحر له څه کوي غلاګانې کوي اوس دا صحابي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه علاج غواړي چې د سره څه وکړو یا د ده انجام به صحیح چې د شپې تهجد کوي او سحر بیا دی غلاګانې کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وي انه سینهاهما تقول د موز به لري غلاګان نه ورځ منه کی دا ونی چې موز دی پری دی د موز به ورځ د سره منه کی غلاګان نه به منه کی رواه احمد والبيهقي دا روایت امام احمد امام بيهقي روایت سمرو په دا روایت اصل کی مؤلف دي زنده مسلسه به تی چې سوق د شپې موز کی الله دې ګناهون نساتی او دا واضح خبر ده وزر دوم دومره واضح لکه څنګه چې د ورځې د رڼا او د نور او سپومیو دا واضح کم سړی چې د شپې مونځ کوي الله یې د ګناهونو نه بچ کوي دا تجربه هم ده ته یو شپه تهجد وکړه او یو شپه دې نه کړي هغه ورځ راید که او دا ورځ ځانته راید که دا کوم شپه چې دې تهجد کړي دا ورځ به دې الله نیکو اعمالو ته ډېر مخه کوي او د بدو اعمالو نه به دې ساتي او کله چې تهجد ونه کړي نو بیا په ګناهونو کې به هم واقع کېږي دا خبره خو الله عام منځ باره کې هم کړې ده ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر مونځ منه کوي انسان د بدو کارونو نه بعض راشي نو وایي زه خو یې منه نه کړم دا هم اوس یو سوال دی زه خو جوي پنځه وخته مونځ جومات کې کومه او دې مونځونو زه د ګناه نه منه نه کړم والله وایي دا مونځ انسان د ګناه نه منه کوي نو جواب بیا دی چې الله خبره خو یقیني ده د الله په خبره کې شک شتي نشتي نو بیا دا سړی ولي د ګناه نه بند نه شو او مونځ کوي جواب مونځ هغه مونځ نه دی که مونځ انسان د ګناه نه منع کوي ته راشي څلور ټونګې دلته ووایه بیا ما د ګناه نه منع کوي ستا په منځ کې خشوع نشتي عجزي نشتي په سنت پکې په صحیح طریقې سره نه د پیغمبر په طریقه نه دی ارکان پوره نه دي واجبات پوره نه دي اطمینان نشتي سکون نشتي دعاګانې نشتي جړاګانې نشتي او بیا یو سړی ته پوښتنه کوي چې ما خو د ګناه نه منع کوي نو جواب دا دی چې د ګناه نه ته منع کوي خو هغه مونځ ته د ګناه نه منع کوي که مونځ چې الله غواړي او ته هغه شان مونځ نه دی کړی څنګه چې الله غواړي دا یو فایده ځان سره یاده کې اکثر دا خلک تپوس کوي چې الله هوی چې مونځ انسان د ګناه نه منع کوي او زه مونځونه هم کوم او ګناهونه هم کوم نو بیا د هغې دغه جواب دی نو فایده د شپې د مانځه څه شو دی حدیث کې چې کوم سړی د شپې مونځ کوي نو صحیح الله یې د ګناهونو نه بچ ساتي دا سړی غلا کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرېږده دا تهجد به یې ورځ د غلا نه منع کوي نو کوم سړی چې الله بندگی کوي الله یې نه ضایع کوي یو ورځ به الله دې غلطو کارونو نه راواړي او سبحان الله کوم سړی کې چې انابت کې نه انابت د زړه په ګوټ کې د الله سره محبت یو ډېر دیندار نه وي خو د زړه په ګوټ کې د الله سره محبت وي د الله دین سره محبت وي دا
دا سړی الله دې دین ته راړی او کیدی شي وخت پکې ولګي خو راوړي به دین ته. رب العالمین مهربانه باچا دی چې کله الله وګوري چې دې سړي په زړه کې محبت شتي د دې دین سره ودرې چې هغه محبت لږ پټ شوی دی په دین مین دی. یو ورځ ول الله هدایت ورکړي غوټو غوټو بې دینو ته الله هدایت ورکړی. موږ سره کسان رابطې کوي که نه؟ بعضو داسې ماته ویلي دي انګریزانو ملکونو کې اوسیږي دغه شان الفاظ وي د ځمکې په دې مخ داسې ګناه نشتي چې ما نه یې کړي. اوس څنګه اوس مې الله د توبه ویستې ده اوس مې الله د توبه ویستې ده او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه ژوند تیرو. نو الله یو انسان له هدایت ورکوي خو چې هغه انسان کې صحیح صلاحیت وي څه نه څه خو به کېږي که نه؟ او د الله د دین سره دې طبیعت نه لګي او د مون سره دې طبیعت نه لګي او د عباداتو سره دې طبیعت نه لګي څنګه دې سړي ته به هدایت ملو شي؟ الا ماشاء الله. د هغې نه بعد حدیث راوړی دی د ابو سعید او ابو هریره رضی الله عنهما دواړو نه دا روایت دی. دواړو وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده اذا ايقظ الرجل اهله من الليل کله چې یو سړی د شپې راپاسي او خپل کور والا راپاسي منزله فصليا او صلى ركعتين جميعا او دواړه مونځو کې دوه رکعت خزر اول کې د خاوند راپاسي خاوند اول کې خزر راپاسي كتب في الذاكرين والذاكرات دې دوه رکعت له سبا الله دې نوم ولیکي په هغه خلکو کې چې الله لره ډېر یادوونکي دي چې به دوه رکعت راسي. امام ابو داود امام ابن ماجه له حدیث راوړي دې نه بله مسله ثابته شوه چې کم سه کم تهجد څو دي؟ دوه رکعت. اوس یو سړی دوه رکعت نشي کولی نو موږ څه ووایو؟ بار بار ما دا خبره وکړه تهجد په دې مسلو کې چې نشي کولی بالکل نشي دوه خو کوه که نه؟ دو رکعت کنو چې سړی په زور سره سحر مونځ کوي او هغې ته ځان راورسوي نو دی به تهجد د شپې څه وکړي؟ نو دیسې کې دا فضیلت چې په دو رکعتو سره الله ته په هغه خلکو کې شماري چې کوم الله ډېر یادوي. نو دا به ډېره بدبختي چې موږ بیا دا دوه رکعت هم نه کوو. وعن ابن عباس رضی الله عنهما عبد الله بن عباس روایت دی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړي اشراف امتي حملة القرآن زما په امت کې عزتمن خلق هغه دي چې قرآن وته یادي په هغې عمل کوي په هغې باندې پوهوي دا زما د امت عزتمن خلق دي. دلته عزتمن دا نه دی ویلی چې مال ورسره ډېر وي او جایداد یې ډېر وي. نه درکوه دوی له عزت څه وخته پورې او عزت هم خلق دې مال نه لاسه کوي دا مال ته درکوي او بیا څوک عزت کوي؟ قصه ختمه شو. چې خان صاحب دی او ملک صاحب دی او دیسی دی او دغه دی او دا دی او دا دی. زه په خپل یو کس پېژنم هلته کلي کې جایداد یې و او ډېر دبدبه یې و او خلکو به وایي ملک صاحب او خان صاحب او پلاني صاحب او هغه صاحب او دا صاحب. بیا الله غریب کو امتحان پورا کړه اوس دلته سعودي عرب کې مزدوري کوي څوک یې سلام له مقواله نه شي څوک به دې کې شماري م نه کلیوالې دا وایم نه چې دا زمونږ کلیوال دی خو د دین د لاسه چې کوم عزت میلاویږي نو دا پاتې کېدونکی عزت دی. څوک دې ته نه ګوري چې دی مالدار دی او که غریب دی سپین دی که تور دی عربی دی که عجمی دی زمونږ کلیوال دی که پردی دی بدرنګ دی که ښایسته دی زورور دی که کمزور دی دې ته څوک نه ګوري چې دین د سره و الله بدله ناشنا عزت درکي. اوس دې ډاکټران هم خلک عزت کوي که نه؟ کوي که نه کوي؟ د ډاکټر صاحب عزت دقې پوري چې دې کمرې ته ورشي او دوایي ولولې کي اکثر چې بار ته راوځي بیا پسې خبرې کوي که نه کوي؟ مړی دی په څه پوهېده وایي ته دې ته وګوره او ډاکټر ای ته وګوره صرف مقصد دی دا ډاکټر صاحب سبا له پلار روانې څوک بې سلام ومنه چې دغه شان د انجینیر عزت شو دغه شان د بل او د بل غرض مې دا و چې د دنیاوي عزتونه د دنیا د لاسه چې کوم عزتونه وي دا ټینګېږي نه ډېر
او دین دلاسی چی کم عزت ملاوشی نو دا سڑی پا خور کی پروتی خلق دا قبرو میزت کئی اے سڑی مر پروتی او خلق دا بچو عزت کئی یعنی که ولی دا دومر خیالی ساتی دا خوی دا پلانی شیخ سب زوی دے کنا حلق اگا مر لے اگا دا خور دا دیری لان دی پروت پناہ دے و دیو سر دا محبت چی دی دا دین دلا سر دی دا بچویم قدر کئی دا کوریم قدر کئی دا اغا ایزتونی چی اللہ دین دلا سر ورکی اللہ یا منتنا سب کی نو پا دی امت کی ایزت من خلق سوک تی قرآن والا قرآن والا سمتو چی پا قرآن پویی پا تفسیر پا ترجمہ پا مانا یادیو تا عمل پکی دا طولی خبری پکی دا ایزت من تی صرف کرے پا دین کار نکی جی صرف یاد کرے یا صرف ناظر ہوئی نا نا یادی وی ترجمے کئی تفسیر بانی پوئی عمل پی کئی اور طولنا ہم خبر عملی کئی بیا دخل کی عزت من تھی واصحاب اللیل او دویم عزت من خلق شپی والا سوک تھی تاجود والا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلیل عزت من خلق تھی دا حدیث امام بیحقی را وڑے سندن کمزور ہے و نور روایتون دا مسئلہ ثابیت دا سنگا یہ روایت کی دیسے رہ جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان للہ اہلین پا دی خلقو کی باز خلق دا اللہ خاص خلق تی دا لوی عزت تی اس دا اللہ خاص خلق تی صحابہ کرام وی رسول اللہ ومن هم یا رسول اللہ دا سوک تی یعنی پا خلقو کیا لدہ اللہ خاص خلق دا بم سوک دی کیا دا سوک دی وی اہل القرآن قرآن والا اہل اللہ دا اللہ خاص خلق دی یعنی علماء پوہ خلق او حدیث کی رازی شرف المؤمن قیام شرف المؤمن قیامه باللیل دا مؤمن عزت دشپی پتا جودو کی دے وعزه او دا مؤمن عزت پسا کی دے دا خلقو نبا بے پرواہی کی دا شپی تاجود چی کی اللہ بدل قدر در کی قدر من بے پا دی امت کی او بل دا خلقو دیلا سنو تی چی نگوری نیزت من بے اکم سڑے چی سوالو نڈیر کی او یو تا گوری او بل تا گوری او دا مال دلا سا یو تا کینی پاسی او بل تا کینی پاسی دا زلی لے ٹھولو مر او چی کلتا دا خلقو نزان بے پرواہ کی او رابی تا دا اللہ سر مضبوط کی نو اللہ بدل عزت در کی پا دی باب کی آخرنے حدیث تے وعن ابن عمر عبداللہ ابن عمر وی ان اباہ عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما تخفہ پلار بارے کی خبر کی دا عمر بن الخطاب کان یسلی من اللیل ما شاء اللہ وی زما پلار عمر با دا شپیر پاسی دو او سمر چی با اللہ وقت دمر منز بے وکو ولا عربا حتی اذا کان من آخر اللیل بعد شپی پا دی آخرنی سکی بیسی چل کو ای قضا اہلہو للصلاة نقبل کور والا بے برا پاس اول منزلہ بچی برا پاس اول خزہ برا پاس اول یقول لهم الصلاة آواز بے اوکو منزو کی منز او بے دعیتوی چی سورت طاہا کی دے وامر اہلک بالصلاة اللہ پیغمبر توی امرو که خپل اہل تا دا منزل وستبر علیہا و قدیبانی صبر کوزگی دا صبر گواری لا نسألو که رزقا منتانا رزق نگوارو نحنو نرزق که لو رزق بدل زدر کوم غطب بچو تر دین خبر کوا دا امام مالک دا حدیث را وڑے دلتا دا مسئلہ ثابت شو مولف تا توی وی دا شپی پا خپل منز کوا دا خپل کور والا مر پاسوا بچی را پاسوا خزر پاسوا منزلے دا مسئلہ مقصد تیرشی وی درس کی تفصیلا تیرشی بیدلتا دا چی رشپی پا آخرنی برخ کی بے بچی را پاسول وہ جداو چی زنانے کمزوری دا سڑو پشان طاقت خو نہیں کنا نو عمر بن خطاب با پخپر اڈی روگت منز کو دڑی روخ نبا والار بید آخرنی ایسا چی کم کہ اللہ دنیا اسمان ترا کزی کی دیکھ بے بچی را پاسول دا آیت بے ہوتا دید پاروی ولی بے دا آیت وی دا بے ہوتا دید پاروی چی گولی تاسو را پاسوم دا دید پارا زکی چی دا اللہ عمر دے دید پارم را پاسوم اللہ پیغمبر تا ہوئی وی امرو که خبل اہل و عیال تا دمانزا دا بمکتورو تا گورا دا نصیحت وستبر علیہا و پدیبانی صبرو که
بچو ته دین خو د مهنت واری بچو ته د منزویل د دینداری ویل د مهنت واری نو پدی مهنت باندې بس صبر کې الله وای صبر بګه صبر لکه سم چې ته بچو ته دنیا خیر پاګه باندې سمر سختی تیرے تیری سختی کنه تیرے پر لکاو ریالونه ریالونه ولګی د دې لپاره چې بچی سي مخکې شو د ریالونه پیدا کول آسان کار دی صبر کړی دی سخت تیرې زه یو کس پیژنم دلته و او دی خواهی شو چې زما د زوی دلته په دې فوټبال په دې ټیم کې چې ته ورننوځي نو یوازې د دې لپاره هغه درې درې نیم لکه ریاله لګولي دری دری نیم لکه ریاله هغه کار ونه شو صرف دې لپاره چې بچی په ټیم کې ولګي او د ده به یو نوم یو شهرت به یو پیسې به هم را روان یو هر څه به راځي او خلک به وایي چې دا جی د پلاني کلاړي پلار دی اوس دې کیسې کیسه ته د پلاني کلاړي پلار دی چې د تورې دین کې ویلي چې د خدمت یې کړی د امت ویدي شوی د پلاني پلار دی بیا هم اوچته خبره ده خبره مې دې پورې وکړه چې یو سړی د بچي د دنیا دپاره دومره غم کوي نو د دین د پاره غم پکار دی او پاګې باندې بس صبر کې د صبر غواړي مهنت غواړي د هغې نه بعد باب راوړی دی باب القصد فی العمل معنی دا چې په عمل کې به درمیان روی کې ډیر مناسب ځکې دا باب راوړی دی څنګه یو سړی مناسب مخکې مسلې د څه بیان شوې تاجود وکړه اوس وایي درمیان روی کوه نه به د حد نه زیاتېږي نه به کمیږي یو سړی چې دي د هغې سره څه مناسبت دی مناسبت دا دی تا ته دا وایي چې د شپې تاجودو دې دومره فضیلت واورېدو نو پرېږدی ما او دویمه دا داسې نه چې ته فضیلت دې واورېد او ګرم شو ټوله شپې کې او بیا یې پرېږدي نو دا مه کوه کوې خو په دومره اندازه یې وکړه چې څومره ستا طاقت یې وشي درمیان روی دی ته وایي مې بالکل پرېږده دومره اوچت عمل ته څنګه پرېږدي او مولا دومره زور ورکوه چې بیا هغه عبدالله بن عمر ته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي بیا هغه پلاني په شان مه کېږه تاجود به یې کوله اوسې پرېښودي دي نو داسې ته ډېر زور ورکې زموږ د ملګرو کې دا مشکل ډېر دی لکه چې ته په درس کې دغه بیان کې فضایلو الصدقات د صدقاتو فضیلت چې څوک د الله په لار کې پیسې ورکې دا دوی سم ګرم جوش کې راشي ډایرک چې جمعه ته وځي بس دلته یو سړي له که غریب یې مخې له ورکې دوه سوه لیرې له ورکې او بس بیا دروازه بنده بیا خط لکه صدقات هغه فضایل هغه په ټیم وځي پوه شوی نه ګرم شوی دی کنه بعضو ته چې ته دغه بیان کې تاجود او فضیلت نو دې دومره ګرم شي چې لاړ شي په دغه شپه یو څلور ګنټې ولاړي الله ته بل اوس کیسه لسو مین ټول راوړي وي دوه رکعت باندې هم کېږي وایي بل ورځ ورو بس بیا کیسه ختمه شو دلته تا ته مؤلف دا وایي چې دا چلونه مه کوه دومره جذبه کې مه راځئ چې سبا له بیا کولی نه شي او دومره هم ځان بې پروا کومه چې دومره فضایل دي واورېدو بیا هم نه کې ځکه دا باب راو ډېر مناسب باب راو عمل کوه درمیانه مزیته کوه مکمه کوه الفصل الاول کې حدیث راوړی دی عن انس بن مالک رضی الله عنه انس بن مالک وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یفطر من الشهر حتى يظن ان لا يصوم من پیغمبر صلی الله علیه وسلم بکل نه کړه په یو میاشت کې دومره ورځې پریښو دي روژه به نه نیوه بوزه به وه تر دې چې زموږ به دا ګومان پیدا شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دې میاشتې له بالکل روژې نه نیسي کله به دا طریقه وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویصوم او کله به په یو میاشت کې روژې شروع کړي حتی یظن ان لا یفطر منه شیئا زموږ به دا ګومان شو چې دا ټوله میاشت کې روژه ده درمیان روی ګوره کله دې سم چې روژې پریښو دي دي صحابه کرامو ګومان وکړي موږ کسې دې میاشتې له نه نیسي او کله به دومره ونیوي چې ګومان به هغوی څه وکړو چې کسې دې میاشته ټوله روژه کوي
وكان لا تشاء أن تراه من الليل مصليا إلا رأيته ولا نائما إلا رأيته كتا دا غوخته چې د شپې پیغمبر ویني په منځ باندې نو وبدې دو په منځ باندې او کته دا وی چې اله می په دې چې ودی نو ودې به ویني یعنی د شپې منځوم کړي او د شپې خوبوم کړي دا حدیث امام بخاری راوړی یی حدیث تر ولو مقصد سره چې دې سی کار مکوه ټول شپه ته په منځ ولاړې ځان سره زیاته مکوه دې بدن په ته حق دې بچو په ته حق دې قالو سکوه منزوم کوا خوبوم کوا او دی سیم کوا چی بلکل خوبونه که لنه منز کوا نو تر دو خبرو پا منز کی شوی طول اشپا منزونه کول نا دی سیم کوا بلکل نکول نا دی سیم کوا خانو سکوا ما منزوم کوا خوبوم کوا روزان روجی نیو نا بلکل ننیو نا خانو سو کما کل روجه کل بوزه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تری کده کنه ده تسوال آوری نو دیر خواندوره مسئله ده نو دیر خواگه حدیثونه دی اللہ دی زمنگ حشر ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سروکی چی دوم را خواگه خبری کلی جا انسان بسوم را خوکو او رب الكعب زمان ده مقصد ده زمان ده دعوت سیم چې دا خلک وترلی شي د قرآن او حدیث پورې زمونږ د پښتانه ګوره د اوسه پورې اکثر د حدیث نه خبر هم نه چې له حدیث څه ته وایي د سره خبر هم نه با چې ته یې نیم ته به یو حدیث یاد هغه به مې صحیح حدیث منګړل چې ته ملا صاحب نه به اورېدلی اوس الحمدلله خلک پوه شو چې بای مصدر خو اصل د دین قرآن او حدیث دی حدیثونه د پیغمبر خبرې ډېرې خوږې دي ګوره د الله خبرې ډېرې زیاتې خوږې دي بیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبرم دیر خوگی تھی یعنی تجربه کئی دا اللہ دا خبر خوشان جدا تھی منگ دا قرآن سوسو پیری وی وای وی زرد تنگی زرد پی مڑی گی نا دا اللہ خبری یعنی تا دا انسانانو یو کتاب روالا چی سوچے دی انسان پر خبری کلی و قسی کلی یو پر بے وی دو پر وی درین پر بے دیوال روالا چا مانا در کتنگی کلو خو قرآن چی تسوم روی دیسا کاری لگا تیچا اول پیر وی پا دیگه منزونه که پا مخه دا امام قرآن نوی نشاد کاری که پا مخه آوری نه یوم نتنگی ولی دیگه دا خبری دا چا دی خبری دا اللہ دی درشن بیده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبرو که زالا خوان پروت خو پا دیگه سوک پویگه چا دا حدیثونو سر وقت تیر شوی و چی دی اتکال مدرسه که تیر کی وکاله و درجه و تدغوی دا فقه و اصول و پلانه کتاب و علانه کتاب او اخیرنه کال چکمی پایی که و تدری حدیثونو دا طول کتابونه ہوئی دا منگ دری مشکات دا درسون شروع کلی دا تقریبا زمین شد دری کال بکی ایلی بلی یسو حدیثونو ہوئی پا دری کالو کی یو کتاب کی لگیا ہوا وغا علم ده تحارت مسئلی بین کرده وز ده منزاق و منزاق الانی می تم نیو رسید دلی دری کالب کی تیر شو او در ازوان زوی ده حدیثونو ده شپک کتابونو نیدی بخاری مسلم سنن ابی داود سنن ابن ماجا سنن ده امام ترمیدی امام نسائی ده بده ده شپک وان کتابونو ده لپره ده موطد امام مالک و موطد امام محمد اغب و سرم پده یو کال کیو دے پا حدیثونو سے پوش نا من خوب پتر من خوب دوینا خبری ہو دا لکہ اس دا انس بن مالک دا حدیث من کم ہوئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم برو جمع بوزم دا حدیث ہو گرا انا انس ردن کانا سور رزم یفتر من جار حتی ابن اللہ سو من وزم حتی ابن اللہ افتر من جب کان لا تجاون تراو من اللہ مسلح اللہ رائیتو ولا نائمان اللہ رائیتو رواب البقاری روائن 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 اتسوئے تب اسے پوش ہوئے وینا بخبل ابن اپوا ابھی بخبر امن رہے پوچھ رہے دے ہوئی سے او استاز آگا شاگرد گوری پا کیچی چا سپیڑ تیسی ذکر آگا یو علیم خبر کولو یو کراچی کی یو علیمو بند سندو کد پنجابو دو شیخ الحدیث لقب آسان کرد شیخ الحدیث ہوتے وی
یغه بوې زهري کې د پښتنو نه پښتنو طالبان نه زه خوشاله ولي وې د دوی داسې سپیډ دی کنه داسې سپیډ دی په کتاب ویلو کې چې نه پی زه خبر شم چې د سیویلو نه دی خبرې سیویل ابه په اخره کې وته پټکی ته وکي ادري مې کنه اجي پاره کې شه د بیا ته ویلونه واچي بیا شاهدی راوړي او دا غټر درز درز سي سړي پاره کې شه سي سړي پاره کې شه انه مدرسې ته پاره کې شه دا جماعت پاره کې شه سړي راغله په حدیث نه پوي په قران نه پوي بده کسی کې پلاني سي بداوي او پلاني سي بداوي او رحمت الله عليه او بزرګ او دا کسی کې بیرش اگر ټول قوم وکیلې تبا کی په کیسو باندې الله زموږ په حال باندې رحم وکړي. دا غینه بل حدیث ته وایي عائشه رضی الله عنها قالت عائشه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده احب الاعمال الی الله ادومها وان قل. دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوړی په دې کې دا دی وی دا الله هغه عمل ډیر خوښي چې همیشه وي اگر کلهږي علم دي الله كما عمل فقط هميشه دي يجري الله دير عمل فقط القران كما الله دوي لي زي امتحان را ولما لنبلوكم ايكم احسن عملا شي زو غرم جي رخكاركم بتاش كي خيست عمل ولا دوي لي يجي اكثر عمل دير عمل ولا چې دا اعمال خيستر اخکارش دا نه چې ډیر دی الله ډیر ته نه ګوري الله دې ته ګوري چې عمل څنګه دی او بل الله دې ته ګوري چې څه وخت پوری کوي نو کم سړی چې همیشه عمل کوي دې غوره دی اگر که لږ عمل کوي یو سړی و چې ولې غوره دی دی دا سړی ولې غوره دی د هغه یو نه هغه ډیر چې کوي او لږې کوي کل نه کلی کوي وجه دا ده دا کم سړی چې یو سړی د شپې تهجود کوي او څو رکاته کوي څلور یا دوه خواره شپې کوي یو سړی را ګرم شي په میاشت کې دسې یو شل رکاته وکړي د شپې ولې هغه لږ ولا د ده نه غوره دی وجه دا دی چې د هغه رابطه د الله سره روانه ده په مخه او داسې وخت کې رابطې له زور ورکړو بیا ختمه کړه نو د الله هغه سړی خوښ دی چې څوک رابطه قایمه ساتي. دغين بل حديثه وعنها رضي الله عنها دام عائشة رضي الله عنها روايته بغمبر صلى الله عليه وسلم وي خذوا من الأعمال ما تطيقون أعمال دمر كوي سمر جستاس وسي عبادة دمر كوي سمر جستاس وسي ناشنا خبره كده فإن الله لا يمل حتى تمل الله قرر بصواب وركوله نتنجي خطاسه بدي عبادتون تنجي متفق عليه حديث صحيح بخاري صحيح مسلم کته دا وی چې ډیر عبادتونه کوم ټول شپه به تهجد کوم چې الله ثواب راکړي نو الله په ثواب در کول ګوره ستړی کیږي نو خو ته به ستړی شې الله خو نه ستړی کیږي نو ځکه دومره کوه چې ځان ته نقصان مه رسوه بلکې که دا معنی هم د نه پرته ده چې د الله د بندګي خو د مرګه پورې ده نو بندګي خو نه ختمیږي خو ته به ذهن خراب کړي نو دومره کوه څومره چې دي وسي اوس یو سړی د شپې تهجد کوي د تهجد دا خبره څه کاله پورې ده که میاشت پورې ده دوه درې کاله پورې ده دا خو د مرګه پورې ده تهجد دا خبره څه پورې ده د مرګه پورې ده نو دومره کوه چې بیا خو ورسې مرګه پورې کنه زیاتی مه کوه. دا حدیث امام بخاري امام مسلم راوړی هذين بعد حديثه وعن انس رضي الله عن انس بن مالك وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا ليصلي احدكم نشاطه واذا فتر فليقعد. متفق عليه دا حديث بخاري مسلم كده تاسو کې دی سړی هغه وخت کې مونږ کې چې تر او تازه یې مشاله او چې کړه سستی به ګرای شي لګ دی کینی پناست باندې مونږ کې نفلی نفلی مونږ بغیر ضرورت هم پناسته کی هر چی فرضی دی نو دا بغیر ضرورت پناسته نه کیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې مانځه کې لازم نه ته ټو ولاړې
کمی پوری تو ودری دی شی ترو تازه ودری گا چی نیشی ودری دی بیسی شا کی نا چی کل برابر شوی بیا پاس یو مانه دی کدن دم دا چی لگا دمو کا لکه امسای دی شپگ رکا تیو کلو آتیو کلو خوب در کا تو نیو ستلیشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی نا لگا دمو کا چی کل بیا برابر شوی بدن دی تازه شو را پاس بیا نورو کا دینو دا مسئلہ ثابت شو درمیان روی زیادہ بکو داگین بعد حدیث تو عن عائشة رضی اللہ عنہ در عائشة رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اذا نعس احدكم وهو يصلي فليرقد چیو سرے پا منزو لڑے خوب ولی ورش یو سرے وزد شپی پا تاجود ولی وصول ورہ خوب جٹکی ولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسدیم لی حتى يذهب عنه النوم ترى خوبتي لارش سيدي ملي خوبتي لارش فإن أحدكم إذا صلى وهو ناعس تاسوك كشرت بدي حال كي موسك ويش خوب دل درزيو بمنزو لاري لا يدري إسبت برتوان لقي لعله يستغفر فيسب في نفسه يسريبا ولاري چیز خوجی دزان دا پارا بخانه گوارم او زان تا بخیری کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم که دی زان تا خیری و کسی دا خوب دلاسا نپویی متفقن علیہ حدیث دا پس سی بخاری سی مسلم کی دے یعنی دسی مکو چی توس ولاده و خوب درغلی دے و درغلی دے و نا جیز تاجود کوم و نا جیز تاجود کوم نا چی خوب درغ اسم للک چی دا خوب در نسشی ختم شی نو بلده چی پا منزب پوشی منزب پوشی چی لازه سکوما سنکوما کر انسان دشپی تاجود دولاری و خوب ولی ورزی و نزوری لگولی چی نزده زمان تقوی ده منگ بگی خوب نکو نو بیا داگه منزب خونو منی کنه دیسه نده داگه منزب خون بیا نی داگه نباد حدیث ده بحرانه رضی اللہ عنوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده خبر کرده این دین یسرون دین اسان ده دین سده اسان ده و دیگو ردا مطلب نیچی دین اسان دی یومونز مکوا او دا غیو حدیثی آت که ایلا که جماعت کی نیوی منزل کی نیوی دین خواه اسان دی روجی نیسی دین خواه اسان دی تلاوت نگه دین اسان دی عرصه پوری دین اسان دی دین اسان دی مطلب که پا دین بندی پا آغا طریقه روان شوی پا کم طریقه چی اللہ خوره دی اللہ پیغمبر خوره نو اسان دی ولن يشاد الدين احد الا غلبه او چانچم په دین کې سختی کړی ده نو دین په زور ور شوی ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې سمانه لک سات مخکې مو وی کړه مې کوم سره چې سختی کې دې پاتې راځي لکه اوس سره ټول شپه تجود کې نو ټول عمر به وکي پاتې براش دین په زور ور شو یو سره روزانه روزی نیسی په مخه به ونیسی یو سره روزانه قرآن ختمو ما ختم بیکی روزانه نه نه دین با پی زورورشی نو سختی مکوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر وی فسددو وقاربو وابشرو درمیان روی اختیار کئی دا طاقت مطابق عمل کوی وابشرو او خوشال شی خوشال شی گره تاسو که لگ عملوم کوی او پا مخی کوی اللہ بدل دیر اجر در کئی اس کے دیشے سڑے خپش چھر زخو ٹوڑش پو منزلو کم او دیمی منکیز اجر غوارم پیغمبر و اب شروع خوشحال شا کہ عمل دی لگو می خوچ امیشی اللہ در خیستا اجر در کئی در خبگان خبران وستعینو بالغدوتی والروحتی وشیئ من الدلجا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی او مرست غواری پا عبادت کولو سر پا دی دری وقتنو کی سحر ما خام سبابی گا وشیئی من الدلجا او دشپی پا سی سکی دا اوچت وقتو نیچی امام بخاری دا حدیث را وڑا ہے این لگ لگ عمال کوا سحر کی کوا ما خام کی کوا دشپی کوا نوچی لگ لگ کیا دا وس مطابقی کی نو دی وقتو نو کی بے اوکی تقسیم بے کی دیس پا اصل کی غدوہ او روحہ او دلجا ستا ہوئی غدوہ دیتا ہوئی مساپر چکر پا سحر وقتی ٹیم کی سپر کئی او روحا مسافر چی دی ما خام وقتی سفر کئی
او دلجه د شپې سفر کوي او د درېونو وختونو د مسافر د پاره ډېر اوچت وختونه دي. په دې درې وختونو کې ډېر ښه سفر کیږي. سهار دا وختي ټیم نه، په دې کې ښکلی سفر کیږي، ماښام کې او د شپې هم سفر ډېر مزیداري. نو دلته یو فایده، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ځکې زمونږ تشبیه د مسافر سره ورکړ، وایي دا مسافر خپل منزل ته روان دی که نه، لکه ته دې ځي نه وتې مکې ته ځي، سهار وخت کې دې سفر وکړي، ډېر مزیدار سفر دی، ماښام ټیم کې د شپې. نو دغه شان زمونږ ټولو سفر د الله طرف ته روان دی، موږ ټول مسافر یو که نه یو. نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې ته خو الله ته اسم مسافر روان یې، د الله طرف ته روان یې، عبادت دومره کوه چې کولی شي، ځان مه خرابوه. نو سحر کې کوه، ماښام کې کوه، د شپې په یو حصه کې مونځ کوه، اذکار شو، نفلی مونځ شو، سحر کې نفلی مونځ، نور راختو پرونه، نور راختو نه بعد تلاوتونه شو، ماښام یې کوه، د شپې په یو حصه کې کوه، تقسیم یې کړه، په ځان باندې بوج مه راوله. دا حدیث امام بخاری راوړی. د هغې نه بعد حدیث دی، وعن عمر رضی الله عنه، عمر رضی الله عنه وایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړی ده، من نام عن حزبه او عن شيء من، څوک چې د خپل ورد نه او د خپل وظیفې نه ویده شي، فقرأه فيما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر كتب له كأنما قرأه من الليل، او بيد دخل وظيفه بوركي د سحر د منزله د ماسپخين پمنسكي، ماسپخين د منزله منسكي، دغه پر بل دي چې اجر ولیکي لکه چې شپې دا کار کړی. امام مسلم دا حدیث راوړی. وظیفه نه څه مراد دی؟ د شپې تاجود، یا د شپې قرآن ویل. یو سړی دی، هغه خپل ورد دی، د شپې هغه څلور رکعت تاجود کوي، یا شپږ کوي، یا لس کوي، خو دا د هغه طریقه ده. یو ورځ ویده پاتې شو، انسان دی کمزوری، د الله دې رحم ته وګوره چې په تا د اجر ضایع نه شي. بیا دې قضا راوګرځوله د دې خپلې وظیفې او ورد د سحر د منزه او د ماسپخین د منزه په منځ کې، نو الله به دلته دغه شان اجر درکړي لکه د شپې چې دې کړي. حدیث کې راځي کنه عائشه رضی الله عنها وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به چې کله بیمار و، یا د خپل د دې ورد نه به سوزر د لاسه پاتې شو، نو سحر له به بیا دولس رکاته وکړو، قضا به راګرځوله. نو الله رحیم و کریم بچا دی، تا نستا وظیفه ورد پاتې شو د شپې، الله دله بیا هم هغه اجر درکوي چې د ورځې قضا راوګرځي. دا حدیث امام مسلم رحمه الله راوړی. نو د دې نه دا مسله ثابته شوه چې ستا چې کوم ورد او وظیفه ده، هغه مه پرېږده. د قرآن تلاوت کې ذکر او اذکار دنه قضا شو، هغه مه راوګرځوه. د کوز د سحر د اذکار دي، د سحر د اذکارو خپل وخت کم یو دی، سحر چې راوخیږي، یعنی سحر چې مؤذن اذان کوي، دې ځینې شروع شو او د نور د راختو پورې دا د سحر د اذکارو ویلو وخت دی، خو یو سړي نه پاتې شو، وروسته راوګرځو. د ماښام د اذکارو وخت د مازدیګر د منځ نه بعد شروع کیږي، نور ډوبېدو پورې دا وخت دی غوره، خو یو سړي نه پاتې شو، وروسته د شپې راوګرځو. خو خپل ورد او خپل کومه وظیفه چې تا ځان پرې عادت کړی دی، هغه مه پرېږده. په دې باندې به اکتفا وکړو. دی باب کې اوسو حدیثونه پاتې شو، دا به هم پوره کړو ان شاء الله پر روان درس کې، او بیا ډېر اهم مسئله شروع کیږي، باب الوتر، د وتر د منځ مسائل، دا کې وضاحت به کوو. الله دې موږ پوه کړي په قران او حدیث باندې، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي د شپې د مونځ کولو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.